سکول لیډرز د حواله سره دا یو خبر ځان سره نوٹ کې چې یو خداره چې سکول لیډرز د دې خبرې پابند دي چې دوی ته سرکل ایډیو کم ټاسک والے کې یو کم طریقه ورته خو یو د غینو هغه به دوی هغه شانتي کوي. دویم خبره دا ده چې سکول لیډرز ته مونږ ویری دي چې تاسو به لاګ بک نه دي کې تاسو تعلق صرف تاسو د مونږ یو رجسٹر هلته ایښی دی هغه رجسٹر کې به تاسو باقاعده خپل ارایول ټایم لیکې او خپل ډیپارچر به هم لیکې چې زه سکول ته په دې ټایم انټر شوم په دې ټایم ته ووتم. او بله دا ده چې ستاسو رول چې دی تاسو ته مخکې ما ویلي دي چې ستاسو رول پولیسینګ نه دی, ستاسو رول اتاریټیټیو نه دی, ستاسو رول ایډمنسټریټیو نه دی, هغه پیورلی اکیډمیک دی. سمنګه تاسو به د ادنانه والا د پنځمه پورې به تاسو غونډ کلاسونه د دې به اسسمنټ کوئ, ماډل لیسنس به پیش کوئ, ټیچر سره به کوآرډینیشن کوئ, تاسو به ټیچرس ته ډایرکشنز داسې نه ورکوئ چې داسې ته به ټیچر سره به ته فیسیلیټیشن به ورکوئ چې دوی به فیسیلیټیشن ورکوي, دوی به فیسیلیټیټ کوي استاد چې یاره ستا مده چې ټیچنګ میتھډالوجي یا ستا چې کم دی نو یو هغه سره مده چې هیلپ کول, هغه سره یو ماډل لیسن پیش کول. بل دا را چې سرکل افسر کو پرس که یو سکول لیډر ته دوه سکول د یو ورځې حواله کوي یا یو حواله کوي یا درې حواله کوي او دوی ورته څونه ټایم یاد کړي چې ته فرض کړه یو سکول ورته حواله کی دی به په هغه یو سکول کې ټیک د چوټې پوری داسې نه ده چې ګینې دی به لاړ شي او نیمه ګنټه ګنټه به تیره کړي یا دوه ګنټې او بس بیا به ځي. نو مطلب چې تاسو ته به په هغه سکول کې فل ډے تیروئ, هلته کې به د اینډه پورې به ناست یې. او بیا خاص کر ما په یو بعضې سکولونو کې زموږ سره د ټیچر شارټیج دی یا مسله ده, نو ما سرکل آفیسر ته دا ویلي دي چې بای سکول کې لکه زه خپلم چې سکول ته لاړ شم استاد دی نو ورسره یو کلاس دوه واخلم. نو په کار دا ده چې دا سکول لیډر چې دی نو دی چې په سکول کې ټول ورځ ناستی او په نو خاص کر په هغه سکول کې هم دوی له ډیوټۍ لګوي چې هغې کې مونږ سره ټو ټیچر دی او تعداد ډېر دی, درې پوسټ دوه پوسټ ویکنټ دي. نو په کار دا ده چې دی په هغه ورځ باندې ټیک ټاک د استادانو سره هلته ټیچنګ وکړي, کلاسونه ورسره ټیچ کړي, ځکه چې شپږ کلاس دي دوه استادان یې نشي سنبالولی. نو دا ردی دغه لري. بل دا چې د دوی سره په ډبل شفټ سکولونه او سره سیکنډ ټایم کې چې کوم سکولونه زموږ ریګولر جی پی ایس چلیږي د دوی ته اسائنډ کې ډیوټیز چې هغه بعضې په هفته کې یو ورځ دو دوی دام ورکوي چې هغه سیکنډ ټایم سکول کې مکمل فل ټایم تیروي. بل دا خبره ده چې دغه شان موږ سره ډی سی سکولونه چلیږي, هغه ډی سی هم په کار ده چې دوی په هغې هم ورسره نظر ساتي. خو که ډی سی ته نه وي نو کم از کم دا زموږ ریګولر جی پی ایس چلی دا خو ډېر ضروري دي. او تاسو په خپل هم د ډبل شفټ سکولونو ویزټس کوئ, هغه سیکنډ ټایم کې زه ګوره چې د دوی سی حساب دی انرولمنت یې سی حساب دی ٹھیک شو. نو دغه دا د سکول لیډر حوالے سره چې دی به مطلب داري چې لاګ بک د دوی د اختیار نه دی اصل دا دوی ته نه دی لاو, دوی به صرف دا زمونږ چې کوم خپل رجسٹر دی هغه کې به بالکل خپل ارایول ډیپارچر آر یو سیز او تاسو باقاعده د هغې رپورټنګ کوئ. او چې داسې سکول لیډرز کا پرس کا غوی مته چې سو مشکلات یو ورته یا غوی موږ سره داسې په دې پیټ چلیږي نه نو په ټیک ټاک کې رپورت کې. بل خبردارا چې د دوی د سیلری حواله سره څنګه چې کنډیشنل پی ریلیز مونږه د نورو کسانو کو نو داسې د دوی کې سو نمبرو لګي دی او ته ویولې کو په لکه نو کنډیشنل پی ریلیز به موشي صحیح شو. دا مسلې دي دا تاسو نوٹ کې او سرکل افیسر د دوی ذمہ دار دی ویکلی میٹنگ اور آگے رپورٹ چستا سو ماتا ماتا منتھلی رپورٹ را کہے تا سو ماتا یو اکمولیٹیو رپورٹ دا سرا کہے چتا سو پرس کا ہر ہفتے پر دو سر میٹنگ کہے دا گی یو اک سمری چدن آگا بتا سو منتھلی مال را کہے چ ماتا پتہ لگی چر پدی میاش کے سکول لیڈر سوکل او تا سو سوکل ٹھیک شو. السلام علیکم.